السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو محترمو کتونکو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ بایاست. راځو نن په فوټوشاپ کې د پین ټول خواص، خصوصیات دا وایو چې څه وخت څنګه او په کم شکل سره پین ټول کار کوي. د پین ټول د استعمال څخه تر مخه باید د هغه خو بیان زه تاسو ته ووایم. دلته موږ موف ټول وایو، سليکشن ټول مو وایو، لاسو ټول، پولیګونل لاسو ټول، میګنیټیکل لاسو ټول، میجیک وین ټول. راځو اوس د پین ټول وایو چې دا هم د عکس په کټینګ کې، په پرې کولو کې تر هغو ټولو یا تر هغو ټولزو چې مجموعه یې 2 او 3 کیږي، تر هغو دا ډیر مهارت لري په پرې کولو کې د عکس. تر هغو دا ډیر مهارت لري د عکس په پرې کولو کې. او دا د سليکشن لپاره ډیر ښه ټول دی. او د دې ټول په کومک سره موږ فلیکسیبل سليکشن کولای سو. او ورسره کارنر یعنی کنجان، هغه ځایونه چې کنجان ولري پرزنده ځایونه سي، او دغه رقم راوندنس یعنی منحنی شکله اشکال، او ورسره فری سليکشن هم د فین ټول په واسطه سره کولای سو. مقصد د پورټریټ کټینګ لپاره تر ټولو دا ټول ډیر مهم دی. د دې ټول څخه ما سیوا په نورو ټولزو باندې هم موږ کټینګ کولای سو، او کټینګ پکېږي په نورو ټولزو باندې، مګر پین ټول په کټینګ کې ډیر مهارت لري. او زه په خپله په شخصي لحاظ دا ټول ډیر کاروم، ځکه چې په ډیر لږ وخت کې زما ډیر کار سرته رسوي. نو راځو په پین ټول باندې شروع کوو. شارټ کټ یې پی دی. د کیبورډ څخه که تاسې ډایرکټ پی ووي، پین ټول به انتخاب سي. کله چې پین ټول تاسې انتخاب کړئ، د هغه سره سم لوړ په پراپرټیز بار کې د هغه پراپرټیز خلاصیږي چې په اوله ماده کې که چیرې موږ پر دې باندې کلیک وکړو، یو منیو موږ ته خلاصیږي. دلته د سیټینګ په برخه کې که چیرې موږ د تیار پریسیټ څخه کار اخلو یا سلیکشن څخه کار اخلو، اخیستلی سو. او که چیرې موږ نوی پریسیټ جوړوو، نو هغه په دا ځای کې نوم ورکوو او اوکې کوو. پریسیټ په دې معنی کله چې موږ داسې سلیکشن وکړو د پین ټول په واسطه سره، غواړو چې هغه سیو کو، نو راځو دلته سیو. کله چې مو بل وخت داسې سلیکشن په کار سي، نو هغه خپل په نامه سره پیدا کوو او انټر کوو، داسې سلیکشن په موږ ته راسي. او که تیار د فوټوشاپ د پریسیټ څخه کار اخلي، نو دې څخه تاسې کار اخیستلی سي. دغه رقم دوهم ماده پات دی، او دلته شیف هم ورسره دی. په فوټوشاپ کې تقریبا په ایډا پروګرامو کې چې هغه عبارت له السټریټر، ان ډیزاین، پریمیر، فوټوشاپ، په دغو 4 پروګرامو کې پین ټول د ویکټر شیپ په جوړولو کې خورا ډیر مهارت لري. یعنی که موږ پر شیپ باندې انتخاب کړو، دا بیا په شیف کمانډ کې چې دلته موږ شیف لرو سي، په دې شیف برخه کې بیا موږ د پین ټول دغه برخه چې موږ یې شیف ته اړوو، بیا په هغه کې یو څه تشریح کوو. خو د پین ټول په تشریح باندې باید موږ تاسې پر دغه یوه ویډیو باندې باید اکتفا ونه کړو، ځکه د دې تشریح ډیره ده او مهارت یې هم خورا زیات دی او مهم ټول دی. نو ټول هغه ابتدایي زده کوونکي باید د دې ټول په مهارت باندې پوه سي چې موږ یې په کومو ځایو کې کارولی سو او څنګه کار موږ ته اجرا کوي. نو راځو دا پر پات باندې ولاړ دی. زموږ برخه هم د پات برخه ده، د شیف برخه بیا د شیف د برخې سره تشریح کو. نو پر پات باندې درو. دلته راځو په دې برخه کې موږ ته یو کوچنی منیو سته چې کامباین شیف دی، سبټریکټ فرونټ شیف دی، او انټرسیټ شیف ایریا ده، او ایکسکلود اورلیفینګ شیپس. که پر دغه باندې ولاړ وي، نو موږ کولی سو چې په یو ځای کې سلیکشن مو کړی وي، په هغه سلیکشن کې دننه بل هم سلیکشن وکړو. دا نور کمانډونه تقریبا ما په سلیکشن ټول کې لاسو ټول، پولیګونل لاسو ټول، مارکیو ټول، په دې ټولو کې دا 3 کمانډونه که ستاسې په یاد وي ما درته تشریح کړي دي. خو په پین ټول کې باید موږ دغه انتخاب کړو. د دې فایده دا ده چې موږ په یوه سلیکشن کې بل سلیکشن هم کولای سو. نو راځو د دې لپاره چې موږ د پین ټول په خواص باندې پوه سو، راځو عملي کار کوو. هغه داسې چې موږ یو عکس راخلاصو. فرضاً دا یو عکس دی، د دې د شا بیکګراوند موږ غواړو چې ایسته یې کړو، پر ځای یې بل بیکګراوند ورکړو.
پاسپورت سایز عکس دی یا هم دغه عکس یو بل لیر ته یوسو نو د دې لپاره موږ تر ټولو په ډېر لږ وخت کې کټینګ کولو لپاره هغه د پین ټول څخه کار اخلو د پین ټول طریقه داسې ده کله چې پر یو ځای کلیک وکړئ طریقه یې داسې ده کله چې مو او د کټینګ لپاره باید تاسې څو خبرې په پام کې ونیسئ د دې عکس کوالټي ډېره کمزورې ده نو په دا خاطر کټینګ لپاره باید تر ټولو مهمه ماده ستاسې دا په نظر کې وي چې کټینګ داسې د باندې مه شروع کوئ په داسې شکل سره صحیح په دې شکل سره یې مه شروع کوئ تقریبا یو څه د عکس دننه شروع کړئ پر دې ځای کلیک کوو او بیا پر دې ځای کلیک کوو صحیح تقریبا دا ټوله سیده ځای دی کله چې دلته راورسېدو موږ غواړو چې په همدې شکل سره هغه ساحه پکښې راځي که نه موږ غواړو چې دا ځای داسې لږ څه میلان د منحني شکل ولري نو راولاړېږو دلته چې مو کله کلیک وکړئ کلیک نه یې لکوو او داسې لوړ حرکت ورکوو دلته 2 انکر پوینټسه زیاتېږي په دې کې نو په هره طریقه چې تاسې دی عیاروئ هغسې بیا عیار کړئ بیا پرېږدئ داسې 2 انکر پوینټه جوړ شول صحیح چې تقریبا په پین ټولز کې دا برخې ټوله په دغه کې تشریح کېږي خو بیا هم که چیرې یو کمانډ په دوی کې پاته و بیا هغه موږ تاسو ته تشریح کوو اوس موږ غواړو که چیرې موږ دلته کلیک وکړو زموږ سلیکشن منحني شکل شو او که چیرې په دې خوا کې داسې کلیک وکړو په دې شکل بدل شو صحیح نو موږ غواړو چې سیده ولاړ شو نو د هغه دپاره کله چې پر دې نقطه باندې موږ موس کښیږدو او د الټ بټن ونیسو د دې شکل تغییر کوي چې دا د دې کمانډ وظیفه ده چې کنورټ پین ټول یادېږي کله چې پر دې باندې د الټ بټن ونیوئ کلیک کوو د مخ انکر پوینټ به یې ایسته شي او که غواړو د دې یو څه منحني شکل ورسیده کړو نو راځو پر دا ساحه باندې الټ نیسو او یو څه داسې مخ ته وشاته کوو په هر اندازه تاسې کولی شئ نور منحني هم ورکړئ صحیح هغه بل انکر پوینټ چې موږ ایسته کړي هغه هم دغسې شکل کار کوي صحیح چون دا سپیس ډېر دی موږ لږ داسې سپیس ورکوو یا دا منحني شکل ډېر دی موږ لږ داسې منحني شکل ورکوو صحیح اوس راځو خپل سلیکشن نور هم پر مخ بیایو دوستانو ستاسې د فکر وي په دې ځای کې یو څه منحني حالت موږ ته مخ ته راغلی دی صحیح که غواړو چې دا منحني حالت موږ دغه سلیکشن وکړو په پین ټول سره نو پر دې ځای باندې کلیک کوو او موس نه یې لکوو دغسې حرکت ورکوو په همدې شکل سره صحیح راځو د الټ تڼۍ نیسو او دې ته یو څه داسې میلان ورکوو بیا الټ نیسو پر دې ځای باندې کلیک کوو هغه مخکې حالت به یې ولاړ شي بیا په دې شکل سره موږ خپل سلیکشن نور ټول مخ ته بیایو صحیح دلته کلیک کوو لږ داسې کوو په داسې شکل سره یې جوړوو چون د پین ټول مهارت خورا ډېر دی نو په دې خاطر موږ غواړو چې ستاسې سر په خلاص شي په همدې شکل سره صحیح اوس که چیرې زموږ څخه په ناپامي کې دې خوا ته کلیک وسو نو غواړو چې دا بیرته ایسته کړو د کنټرول زیډ په وهلو سره یو وارې پر شا ځي او که غواړئ چې دا لیکه هم ایسته کړئ اوس که بیرته تاسې کنټرول زیډ ووهئ دی بیرته راځي او که غواړئ چې دوهم لاین دې هم ایسته شي نو هغه په کنټرول الټ نیولو سره د زیډ تڼۍ کښېکښل هر څونه کار چې تاسې کړی وي هغه له منځه ځي صحیح که اوس زه دوهم وارې وم دا
دا شکل هم ځي د منځه صحیح که درېیم واري وم دا لاندې لیکل له منځه ځي نو موږ به ایډیټ ته ولاړ شو د بیرته راوستلو دپاره انډو صحیح د یو واري کنټرول زیډ دپاره یو ځلې کنټرول زیډ اوس که چیرې موږ راسو چې په همدې ځای کې یو انکر پوینټ ور اضافه کړو صحیح دوې روی به ولري په اصطلاح دوه هینډلز چې دې ته وایي دوه هینډلونه به ولري که غواړو چې داسې حرکت ورکړو او که غواړو چې داسې حرکت ورکړو صحیح دغه رقم دې ته داسې حرکت ورکوو نو د دغه دوه هینډلو څخه موږ تاسې استفاده کولی شو چې دې ته هینډلز وایي په انګلیسي کې نو په دا یو باندې به موس کلیک کو الټ به ونیسو داسې شکل به اختیار کړي او په دې بل باندې به هم موس کلیک کو الټ به ونیسو داسې شکل به اختیار کړي صحیح اوس راځو نور مخته هم سلیکشن کوو دا په دې خاطر که څه هم سلو دی په دې خاطر چې ستاسې په پین ټول باندې ډېر ښه سرخلاج شي صحیح دا موږ سلیکټ کړئ ځو بیکګراوند کلیک کوو داسې موږ غواړو چې د دې بیکګراوند واړوو صحیح ډیلیټ یې کړو هر بیکګراوند چې موږ ورکاوه په هغه شکل سره هغه بیکګراوند موږ ورکړو کله چې دا سلیکشن پوره سو اوس غواړو چې دا خو موږ سلیکشن نه دی کړی که نه موږ فقط انتخاب کړي غواړو چې سلیکشن وکړو د کنټرول انټر په وهلو سره به د سلیکشن حالت ته واوړي چې د کنټرول انټر په وهلو سره کله دی سلیکشن حالت ته واوښتی موږ غواړو چې د ډیلیټ بټن په وهلو سره د شا بیکګراوند چیش کو ډیلیټ کو بیا تاسې کولی شئ چې د هغه عکس و بل شیف ته هم یوسئ فرضاً د عکس زه راوړم د مثال په ډول دلته ایږدم ګورئ بیکګراوند نه لري صحیح دلته زموږ څخه یو څه ځایونه پاته سوي دي دا سپین سپین ځایونه صحیح خو دا که چیرې ډېر په مهارت سره وسي نو تر ټولو ښه کار همدغه دی نو د دې بیکګراوند موږ ایسته کړو نو د پین ټول کار هم دغسې دی په دې شکل سره تاسو کولی شئ چې د یو عکس د شا بیکګراوند ایسته کړئ راځو یو شی بل هم دی که چیرې موږ وغواړو چې دا ساحه یې له منځه ولاړه سي خو هغه به ولاړه سي اوس که چیرې موږ دا ساحه له منځه یوسو او غواړو چې د الټ په نیولو سره دا زیات یا کم کو کولی سو او دا کوچنی کولی هم سو داسې زیاتولی هم سو غټولی هم سو اوس که چیرې موږ د دې سره د شیفټ تڼۍ ونیسو د الټ سره د شیفټ تڼۍ ونیسو نو دا په 45 درجې باندې حرکت کوي 45 او که چیرې الټ شیفټ ورسره ونه نیسو په هر خوا چې موږ حرکت ورکوو ورکولی شو که چیرې غواړئ چې تاسې سلیکشن کړی دی او غواړئ چې دا ایسته کړئ بل نوی سلیکشن جوړ کړئ ډیلیټ یې کړئ په پین ټول سره نو د دې لپاره کنټرول نیسو او دا علاقه سلیکټوو وروسته له هغه څخه د ډیلیټ تڼۍ وهو دا به ډیلیټ سي بیا تاسې کولی شئ چې بل نوی سلیکشن وکړئ صحیح په داسې شکل سره صحیح او که چیرې تاسې غواړئ چې حرکت ورکړئ نو کنټرول بټن به ونیسئ کنټرول بټن به ونیسئ دا علاقه به داسې سلیکټ کړئ وروسته له هغه څخه به دې ته حرکت ورکړئ هرې خوا ته چې بیولی سي صحیح دغه رقم په مابینځ کې دا برخه کنټرول نیسو صحیح کنټرول چې مو ونیوي دا علاقه سلیکټوو کله چې مو سلیکټ کړه دا انکر پوینټ نیسو هرې خوا ته چې بیولی سو او که غواړئ چې حرکت ورکړئ نو ټوله سلیکشن ته حرکت ورکړئ
نو عکس به څه کوشنی کو کنټرول به ونیسو او دا انکر پوینټونه به ټوله چیش کو سلیکټ به کو بیا تاسو کولای شئ چې ټولو ته حرکت داسې ورکړئ هرې خواته چې وړئ وړلی شي او که غواړئ چې د هغه سلیکشن چې موږ کړی دی یوه بله کافي هم موږ ته شته جوړه سي یعنې بله کافي هم د دې څخه جوړه کړو نو د دې لپاره به تاسې راولاړ سئ الټ کنټرول ونیسئ او یوه کافي به ترې جوړه سي خو د هغه تر مخه به تاسې دی سلیکټ کړی وي څنګه کنټرول به نیسئ که چیرې سلیکټ نه اوس خو سلیکټ دی فرضاً اوس نه دی سلیکټ صحیح دا به زه یو څه راغټ کړم دا اوس نه دی سلیکټ فقط یو انکر پوینټ سلیکټ دی نو کنټرول به ونیسئ دا ټوله به داسې وبخښئ کنټرول به ونیسئ دا ټوله به داسې سلیکټ کړئ کله چې سلیکټ شول ټول انکر پوینټونه به تور سي نو بیا به کنټرول الټ ونیسئ د مثبت علامه د موس سره راځي کله چې هر انکر پوینټ ته یې تاسې نږدې کړئ د مثبت علامه راځي نو دا به داسې ونیسئ یوې خواته به هرې خواته چې وړئ یوه کاپي به د دې څخه جوړه سي کله چې مو ټوله سلیکشن پای ته ورسوئ د مثال په ډول داسې پر دا اخري انکر پوینټ باندې صحیح پر دې باندې به تاسې ودرېږئ کله چې دا بشپړ سو نو بیا به راولاړ سي کنټرول انټر به ووایئ دا به په سلیکشن ډول سره راشي تر هغه ساعته نه راځي بل راځو پات سلیکشن دی پات سلیکشن ټول دی چې دا یو پات سلیکټوي چې د دې لپاره موږ تاسې شارټکټ ووایه چې د کنټرول په نیولو سره به موس پر هغه پات کلیک کو یعنی دا مو هم په پین ټول کې مدغم وویل او دغه رقم ډایرکټ سلیکشن ټول دی کله چې دا انتخاب کو موږ کولی شو چې هره برخه وغواړو هغه ډایرکټ انتخاب کو د ډایرکټ سلیکشن وظیفه دا ده چې یو پوینټ سلیکټوي پات سلیکشن ټول دا دی چې ټول پاتونه سلیکټیږي چې هغه موږ داسې هم کولی شو چې د کنټرول تڼۍ کښېکاږو او هغه برخه چې موږ کار کړی دی هغه سلیکټ کړو ټوله پاتونه به سلیکټ سي او که چیرې راسو ور ډایرکټ سلیکشن ته نو هغه داسې کېږي چې کله مو ډایرکټ سلیکشن واخیستئ یو پات موږ سلیکټولی شو هغه دا هر یو چې یعنې دا دوه ټولز مو هم وویل پات سلیکشن ټول او ډایرکټ سلیکشن ټول دوستانو کله چې تاسې دا سلیکشن ټوله وکړئ لکه مخکې چې ما تاسو ته ذکر کړل فرضاً دا سلیکشن پوره سوی دی صحیح کله چې کنټرول انټر ووایئ دا به سلیکشن سي بیا به په سلیکټ منیو کې موډیفای کې به فیدر ورکوئ چې د دې شارټکټ شیفټ F6 دی په سلیکټ منیو کې موډیفای فیدر د فیدر اصلي وظیفه دا ده چې دا عکس دی داسې پرې کوي چې هغه یو څه د کنجان داسې وي لکه اصلي د مثال په ډول موږ غواړو چې دا کنټرول جی و دا نوي لیر ته واوړي هغومره علاقه به موږ ته ساتلې وي دا برخه بل لیر ته وړو د مثال په ډول دلته یې راوړو کنټرول ټي و الټ شیفټ نیسو په یوه نقطه کې به دی چیش سي کوچنی سي انټر ګورئ دوستانو د دې او د مخکې چې اوس زه فیدر ورکوم د دې به ډېر فرق وي اوس راځو دې ته فیدر ورکوو سلیکټ منیو ته ځو موډیفای فیدر شیفټ F6 یې شارټکټ دی دا د عکس پر ریزولیشن باندې ورکول کیږي که چیرې عکس کوچنی و لږ فیدر به ورکوي او که چیرې عکس غټ و هغه ته به ډېر فیدر ورکوي فرضاً زه 15 ورکوم او کنټرول جی وهم اوس راځمه دا ساحه په موو ټول باندې را اخلم او دلته یې راوړم دا به کوچنی کو کنټرول ټي به دا عکس به هم په الټ شیفټ نیولو سره په دومره اندازه جوړ کو انټر به دا به شاته کو دا به هلته اوس به د دې دواړو تر مابینځ فرق به یې په دې کې وي چې کله موږ دا راغټ کو ورته ګورئ دوستان د دې او د دې تر مابینځ ډېر فرق دی یعنې د دې کنجان ډېر صاف لکه په چاړه چې پرې سوي وي که نه او د دې د یو څه خوفوالي لري ځکه دا عکس ډېر غټ دی که موږ راغټ کړو بیا به ډېر ښه ډول سره تاسې ته معلومېږي په داسې شکل سره
تاسې اوس د دې کنجانو ته وګورئ او بیا هم دغه رقم په آخري برخه کې که موږ راسو اخرنۍ برخې ته یې راسو یعنې دا برخه داسې جوړښت لري او د دې دا برخه داسې جوړښت لري. د دواړو تر مابینځ فرق په ډېره اسانۍ سره. نو مهمه خبره دا ده کله چې تاسې عکس سلیکټ کړئ ټوله مکمل او هغه بل بیکګراوند ته وړئ نو فیدر به تاسې لازمي ورکوئ ځکه چې د عکس په داسې معلومېدلو کې چې څوک پوه سي چې دا فرې سوی دی هغه حالت څخه به تاسې خپل عکس ژغورلی وي. یوه مهمه خبره دا ده چې که چیرې تاسې د عکس صحیح غټوالی راولئ دلته خو په دې ځای کې لیکلي چې 10.5% دا عکس دلته شو سوی دی چنانچې دا ډېر غټ عکس دی نو د هغه دپاره به د کنټرول او الټ تڼۍ ونیسئ بیا به د موس راسته کلیک ووئ او هلته به لیکلي چې 100% غواړې چې ته دا عکس ووینې پر هغه باندې کلیک وکړه دی به 100% درته خلاص شي. نو د دې 100% داسې شکل لري چې یعنې دا ډېر غټ عکس دی. نو دا و د پین ټول هغه خواص چې موږ تاسې وویل خدای دې چې تاسې سر په خلاص سوي وي. په نورو درسو کې هم د پین ټول څخه څکه کوو وایي خو تر دا مهاله پورې د پین ټول په اړه دومره معلومات ما سره شریک کړل. خدای دې وکړي چې دا ویډیو ستاسې خوښه سوې وي که مو چیرې خوښه سوې وي د دوستانو سره یې پر فیسبوک ټویټر واتساپ پر دغو باندې لینک شیر کړئ چې هغه یې هم وګوري او هغه ورونه چې د فوټوشاپ زده کړې ته لیواله دي هغه د دې څخه پوره برخه پوره زده کړه وکړي او دغه رقم زموږ چینل سره سبسکرايب کړئ بیل تڼۍ ووهئ چې تر څو زموږ ویډیو په اپډیټ شکل تاسو ته در ورسیږي. نور مو وخت نه نیسم خدای مو ښه وساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.